داغین بعد د یو سوال کړه دی وی سوجه ده چې د نارینه او د زنانه قبر چې کله جوړیږي نو د دې په جوړوالي کې فرق دی د چا قبر ډیر جوړ جوړه یلته ملکی د زنانه کې ډیر جوړی نارینه غلط کمی وی ده فرق پکې ویلی الجواب اول خدا خبره یاده کې دی لبه رزو چې را فرق شتي او کنه خو اول دغه نه مخکې دا مسله ده اول بکار دی چې طریقه دا ده د قبر د جوړولو کاغه نارینه ای کاغه زنانه ای کاغه ماشوم او کاغه لوی چې قبر جوړ کړي شي قبر چې څومره جوړي نو دومره غوره ده دومره قبر جوړول چې د بدن پکې پناه شي دا خو واجب ده یعنی دومره خو به جوړه چې د بدن پکې پناه شي او د زناورونه د دین بچ شي په حفاظت کې شي او داسې کچه ته بدبوتي روانې شي نو چې هغه بهر ته نه راوځي که د هغې نه دې زیات جوړ کړو نو دا بیا مستحب دي دا بیا څه دي مستحب دي یعنی دومره جوړول چې د بدن پکې پناه شي او په حفاظت شي دا واجب دي او که ښه دې جوړ کړو نو دا مستحب دي ځکه چې دا د مړي سره احسان دی حدیث کې دا راځي امام احمد دا حدیث راوړی دی یو صحابي دا وایي په انصارو کې وایي موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په یو جنازې کې ووتو یو انصاري مړو او وایي زه په ورځو کې ماشوم د خپل پلار سره په دې جنازې کې ولاړو فجلس رسول الله صلی الله علیه وسلم على حفرة القبر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قبر دا کومه کنده چې دې په غاړه باندې ناسو فجعل يوصي الحافر ويقول اوسع من قبل الراس واوسع من قبل الرجلين نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه کسته دا وصیت کو چا چې را قبر کنستو توجه دې در په ساتي چا چې را قبر کنستو چې دا قبر جوړ کا دا قبر جوړ کا دې طریقه دا قبر جوړول دا طریقه دا قبر د جوړول او روایت کې د سیم راځي امام نسائی راوړل چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ملګرو شکایت وکړ د احد پاورز ملګری ډیر شهیدان شي نو هر یو له قبر جوړول سو ګرام او یا کسان شهیدان شي او یا قبرونه سو جوړولی شي او ملګری زخمیان دي ستړي شوي دي په غم کې دي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته امر وکړو چې اجازه ته ورکړو دوه درې دقه کولی شي یو ځای ها خو چې قبر کنی نو اعمقو واحسنو قبر چې کنی نو ښه جوړوي او ښه ښایسته قبر کنی دین هم دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړو چې قبر څه کوي جوړې کوي بلکې بعض علما خو دا وایي قبر جوړول دا واجب دي او بعض محققین وایي چې دومره جوړول چې د انسان د جوسه دا بدن پکې پناه شي او په حفاظت شي دا واجب دي دینه اخوا مستحب دي الغرض قبر چې څومره جوړي نو سره غوره ده سبحان الله دا انسان څه عجیبه دی چې کله مړ شي نو یعنی چې څومره ته په دې خاورو کې وردنه کې دومره ورسره ته خاکي او د دغه ځمکې خاورې او ځمکې ته واپس شي ځکه چې د دې انسان دا بدن دا بین شروع کې څه وخت پات او دې کې چینجي راښکاره شي الله اکبر دا بدن دا موږ چې پورې سهار ماښام نښتې یو چې دا دیسې او دا دغه دغه بدن بیا بین تې روان وي او چینجي پې ولګي او په بد حال شي نو د دې نه مخکې چې چینجي زموږ دا بدن او خاورې زموږ دا بدن وخوري نو د هغې نه مخکې خاورې کې د الله په بندګۍ کې او بیا به خفه نه شي چېرته هم دا پروا به دې هم نه وي چې زما بدن په قبر کې خاورې شو او چینجي په ولګېدو او بل شی په ولګه بل شی هېڅ پروا به نه وي ځکه چې هغه ته اسم خاورې کړی د الله په بندګۍ کې او چې څومره د الله دپاره ستړی کولی شي د خپل بدن دومره ستړی کړه او څومره چې ورته د الله دپاره تکلیف ورکولی شي هغه ولا ورک ځکه چې دا ستړي کول دا تکلیف ورکول دا ته خوشحالي په آخرت کې او که دلته ته ډېر دمه کې
چیر دا عبادت نکوم ستڑے کئی می او دیسے او دغا او کڈیر کریمونه پی لگے او ډیر دواینو خره او ډیر علاجونه کې اخرین انجام دې کړی چې خورو کې خوري څه خسته خسته خلق دې خورو خوري کړی چې داسې خلق چې دغه د خایس په باس کېدو داسې ځوانان لکه غرونه لکه ستنی داسې ځوانان هغه دې خورو خوري کړی چې خ درون نسب والا خلق خ جیداد والا خ پیسو والا خ علم والا خ تقوا والا خ دین والا زوانان چی دا کدی خورو خوری کری چی نو ماو تابم دقا خورو لسو اونگا ما خیرنی زیده کدی و دی خپل بدن تو گرم دا بدن دا دی نبی بین روان شی او دا دی دومر ناروا بینی چی اگر پا دی انسانان ولگی نو انسانان تنگی گی دا کدی دلاس زکه شریعت وی چی دا قبر ولا خج ورو وکنه چی دا بین دی خلکو نو رکشی او نلگی پا خلکو بانچی دا زما وستا اخیری نهایت او خبرو ته زمونږ وګوره او کار ته زمونږ وګوره دومره غټې غټې او دومره زور هم دنیا له ورکړی او دې بدن دومره غم راغستی وو چې هغه مړیږي نو ځکه حدیث کې راځي چې دا آدم بچی صرف خاورې مړی نه چې دا خاورې ورته ور واچولی شي که نه هر طرف ایله دی مور شي ور دې مړیږي نه خو چې دا هر طرف بې خاورې راشي که نه بس بیا دې که ګوګ نه کړي ورس ختم شي نو چې هسې هم خاورې کېږي نو خاورې که د الله په عبادت کې په دینداری کې هسې خو هم دنه ځي ځي که نه پاتې کېږي هسې هم ځي نو چې هسې هم دا بدن خاورې کېږي او دقې انجام دی نو بیا دا ولګوي د الله په بندګۍ کې تر دې خبره ذکر کو چې د سړي په قبر کې او د زنانه په قبر کې دا فرق چې کوم علما کوي دوی سره په دې باندې صحیح دلیل نشته حدیث دلیل نه راغلی بلکې شریعت نه دا مسله ثابته ده چې قبر که د ناری نه دی او که د زنانه دی طریقه څه ده جورې که او چې څومره جورې دوی دومره غوره ده بس دا به کې نشي چې زنانه هغه ډېر جور که او بله ده چې یعنی زنانه هغه ولې ډېر جور که او د نارینه هغه نه جورې دا نارینه چې دی خاورو کېښودی شو دی هم پناه شو دا ښځه هم پناه شو څوک یې ویني که دې ښځې له هلته دا قبر داسې جوړ کړي څنګه چې نارینه له جوړوي څوک به بیا ویني ښکاره به شي هغه نارینه چې ته ښکاره شوی دی نو دا فرق بې دلیله دی دې باندې صحیح دلیل نشتی او که څوک عقلي خبره کوي چې یاره زنانه ده پاره او زنانه ده نو خو موږ خو ورته دا وایو چې زنانه له هم جوړ کړه نو د نارینه له هم جوړ کړه مقصد دلته څه دی مقصد دلته څه دی مقصد د دې جوسي حفاظت دی او د نارینه غم ده کنه کنه سیم د زنانه د جوسي حفاظت کوي نارینه غم ده کنه قبل مقصد دا چې بین بهر ته راونوځي دلته دا مقصد د نارینه هغه کوم دی څه ته زناور رانشي دا ځای وکني او دا مړی ترې راونباسي دا مقصد هلته هم دی زموږ نو قبر که د نارینه دی او که د زنانه دی هغه جوړول پکاري والله أعلم.